بسم الله الرحمن الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين ولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلنا على بعض الأعجمين فقرأوا عليهم ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيتهم متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما هلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين واحفظ جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوا فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون ألا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. مقصد سورة الشعراء تسلی رسول الله صلی الله علیه وسلم لا او هر هغه چاله کوم چې نبی اسلام میشن چلی دا الله کتاب بیانې دې کې تکلیفونه ډیر دي کله بادشاہ نه تکلیفونه وي کله د مور افلار نه وي کله د بدمعشان نه وي کله د مولیاو نه وي کله د پیرانو نه وي کله د وزیران نه وي کله سرمایه‌دار نه وي نو د باندې تنګي خفقيږي نو فدې کې واقعات راوړي دي وو واقعات د پیغمبرانو چې ور چاته مخالف بادشاہ دی چاته فلار دی چاته قوم دی چاته نور دی لیکن اغه نه تنګړې دا الله کتاب بیان کړی دی که چا منلې کینې منلې اغه الله اجر کړی کوم چې نه منغه تباشي دي نوړه مت انګوا ابتدایي حالات کو تکلیفات خو اخر کې بستا بچاوي اثر مخالفینو انجام خرابي وہ واقعات بیان شو او هر واقع چې به بیان کړو اخره کې به وي او ما کان اکثر المؤمنین د پاره سره چې اکثریت ایمان چرم نه راوړي دن وشه وان ربک له العزیز الرحیم دا د لفظ بیره چې الله عزیز دی لکه څنګه چې د پیغمبرانو دشمنانو باندې عزیز ش غالب ش تبا کړه دارنګي ستا په دشمنانو باندې مو عزیز ش غالب بشه تبا به کی او رحیم دی څنګه چې په پیغمبرانو هغه په ملګر رحم کړو د شان پتا به مو کی دا واقعات بیان شو د وو قومونو تباشو بیانو شو وجه سوا چې دا الله پیغام ټکراو کړو نو دې کې ترغیب د مونږ ته کچرتا ځان بچول غواړي قوم بچول غواړي د الله کتاب بیان کوي د الله کتاب زده کوي د الله په کتاب بچ کیږي نور بچ کېدل نشته نو ترغیب ال قرآن وانه لتنزيل رب العالمین او عظمت د قرآن بیانې چې دا معمولی کتاب نه دی ګوره او یقینا دا قرآن کریم چې لتنزيل راتلل د دې را لګل د دې رب العالمین رب د مخلوقات ندی نزل بالروح من اول د قران کریم عظمت وګرا
چې دا رب العالمین را لېږلی او لن تنزل من الله او نه رب وي رب د تربیت نه دی نو الله رب دې څنګه چې د بدن تربیت کوي تعالی ځمکه نشان پیدا کړی دي بدن له کپڑا خوراک دعایان وغیرہ دا چتونه متونه نو دارنګي ا دویم شی چې کوم دی چې روح دغه تربیت هم الله کړی هغه د قران را لګل نزل بروح الامین راوړې دی لاره نادر شعر په دې سره معنا راوړې دی لاره حاصل معنا کوي با مهورا راوړې دی لا جبرئیل امین د جبرئیل علیه السلام خو نور نوم ډیر سي جبرئیل امین دی او دلته روح الامین وته وي روح وته ذکوي چې دا قران کریم د روح د تربیت سامان دی کوي او امین وته ذکوي چې د الله په کلام کې ګډوډتیا نه کړی چې څو ته الله ویلو اکه راوړي دي نو دویم د قران کریم عظمت چې ګوره د فرښتو سردار راوړي دي علا قلبک ستا پړ باندې دریم فضیلت د قران کریم چې پیغمبرانو په سردار را لګل شوی بیا د پیغمبرانو د سردار په زړه باندې نازل شوی د قران مقام چې ګوره په بدن کړه دی په سورته نور کې تاسو لوستو الله نور السماوات والارض مثل نور کمشکات الله رڼا ورکوونکی دی اسمان زموږ له مثل نور صفات درنا د مؤمن د الله پزړه د مؤمن کې کمشکات لکا او تاخي نقدا قلب علی قلبک یو دماغ دی یو زړه دی دماغ وزیر دی او زړه چې د بادشاہ دی زړه حکم کی دماغ ہوتا دماغ بیا د دماغ نه دی ټول بدن کې دا دغه د حرام مغز دا په ټول بدن کې نری نری ریشې د سپینې سپینې چورلېدلې نو دماغ بیا کپر کپلاس باندې شیر اوچتين دماغ لا واست دغه حکم کی دا شیر اوچتا کپستر وسلیدل غواړم دماغ سترګو ته وای چې ته وګوره کپ خلی باندې ویل غواړي نو دماغ دی خلی ته چې دا خبرو کا کپ غوګونه اوریدل غواړي نو دماغ غوګون ته او کومو کې غوګونه خبرو دیو جنتا وګوره غادیس کوس او تا غادیس تراشي چې نبی اسلام وی الحلال بین والحرام بین حلال مخکار دي او حرام مخکار دي بینهما مشتبهات فبمنس کې مشتبه شیان دي لا علمهن كثير من الناس اکثریت خلق زیات خلق پدې نه پیږي پر مشتبه چې دا حلال دي حرام دي سړی شوبه کوي لک پیږي علما وغیرہ نو به فرمایي تق شبهات چا چې دا د مشتبه شي نه بچ کو فقد استبرأ لدين ولعرضه د خپل دین او خپل عزت بچ کو یو شي کې شک راغی چې حلال له حرام دي د شک را به مخره می استعمالو چې چا دان بچ کړ د مشتبه شیانو د استعمال له خپل دین هم بچ کړ خپل عزت هم بچ ومن وقاف شبهات چې څوک چې مشتبه شیانو کې واقع شو یره وي خیر مړه کې دې شي دا جایز دي لا کی بولې سي ویری جایز دي اجرت جایز ده متأخرین ویلې نو فقد وقاف الحرام نو یقینا دی وګورځي په حرامو کې نو بیا وایي د مثال دا دی لکه د هغه چرواها دی چې د بادشاہ د ممنوعیت
و ان ذکرہ یقینا بیان دے قرآن خامخا په صحیح پوړم بانو کېو سور صحیح پیچ راغلی سور تورات زبور انجیل پټولو کې داو چې اخري پیغمبر لوا الله پاک قرآن کریم ورکړي دا د قرآن کریم عظمت شان وګورئ او زجر ورکړي د بنی اسرائیل ته یا نور ته اولم یکل لهم آتنا اندا د دې منکرین د فارنخه دلیل د قرآن د حقانیت ان دا خبر علماء بنی اسرائیل چې پیجنې دي قرآن لرا حق پرس علما د بنی اسرائیل باطل پرس خونه باطل فرض خو نه دا قرآن نه دا د الله کتاب نه حق پرس علما هغه پدې پويږي چې نو دا د قرآن د حقانیت یو بل نه خلا او بیا د اجر ممکن د قرآن ته ولو نزلنا على بعض الاجمين او که چر موږ را لګل دا قرآن په بعض اجمیانو باندې یہ دا قرآن میں پا اجمی را لے گلوے فاربینا فقرہو علیم لستے دا قرآن دی اجمی پا دی باندے ما کانو بی مومنین نو دی پا دی بان ایمان راوڑن کی دا دور زدیان دی لکه اوسو مگورا یو امی سڑی چه قرآن ازدکی امی سڑی دی نمانی دا دور زدیان دی آپ اخپل والا وردینا آغا خوما اللہ وی که چره پا دی خواهی چره دا خو رسول لکه صورت علیب لامیم سجده ہو گو رہی تاسو 25 فارا خامیم سجده آیت نمبر 44 24 فارا ولو جعلنا قرآن آجاميان او کچر گردول من قرآن کریم پا آجامای جبا کے آگئی اعتراض
بیان کړو چې د الله کتاب خلاف وکړو نو عذاب په بیا راغی. نو وما لکنا من قريتنا ان دی الله کړي مونږه دیو کلی والنا الا لوا منذرون مگر اولو ير اور کون کی پیغمبران راغلو ذکر یا خدا خبر د مبتدا محذوف یعنی هاذا ذکر دا صورت د فن ده یا دا قران د فن ده یا دا مفعول له د مخکې آیات د فارا د منذرون د فارا یعنی د انبیاء را لګلو سره لذکر د فار د فن یو معنا وما لکنا من قريتنا ان دی الله کړي مونږ یو کلیواله مگر هغه لوي اور کون کی ذکر ان هاذا ذکر دا صورت د فن ده پانتی واخلی دې صورت کې وګوره صورت قومونه تواشي دي یا دا ذکر مفعول عود المنذرون د فارا یعنی وما ذکرانی علا کړي مونږه یو کلیواله نه مگر هغه لوي اور کون کی لی ذکر د فارا د فن ما يرون کې وتر لګلو لذکر چې دیله پن ملاو شي چې دوی یریږي وما كنا ظالمین ان یومنګ ظالمان. اوس عظمت د قران کریم ثابتې
انذر عشیرتک الاقربین، عشیرتک الاقربین، او یارو خپلوان خپل نږدې چې سوره نږدې وي د کور نه شروع کا. بل عنی ولو آیا معنا هم دارا چې شروع کې د کور نه شروع کا. کور کې بده پلار بدی، مور بدی وي، رونه خويندې بدی، نو چل بدی وینځ شي. دغه آسان کار نه غره، بهر یو دم شروع کول ګران کار دی. نو چې کور کې شروع کړي په باندې اور بشي، سمواد وسم راشي، نو بیا چې دو درې میاشتې کور کې پړاو کې یو ځبهر بد بیا وساړه مضبوطی بیا باندې اړېږي. وانذر عشیرتک الاقربین، او یرا خپل ټبر خپل الاقربین نږدې. واحفظ جناحک لمن اتبعک من المؤمنین.
بیا دروازه ګرځي په ملګرو کې، کله یو ځای بیان دی کله بل ځای بیان دی، الله تعالی نو تیاریږي چانه الله تعالی سره دې کنه. شل قرآن په دې باندې کله کول دا ډیر علم لوی مصیبت شي. هندو چې زګار شي بیا خپل سامان تلی، نو بعد مولیان چې کله وزګار شي نو بیا ځان سره شي لیکینو وی سوتی لګیدل نه ان دا ثابتای دا لیکلی دی، یو کتاب لیکل چې نبی علی السلام په نکانو کړو تو مشرک کافر نه تیر شوی. اداي دا په دلیل دی او تقلق فی اوریدل راوریدل ستاپ ساجدینو کې وی دا آدم بابانوال تر نبی اسلام چې تور نبی اسلام نکانو انو دا نطفه راتر دا ټول په ساجدینو کې راغله. نو دا منځ کې چې آذر راغله، آذر او قرآن کریم وی آذر کافرو نه ساجدین نه مراد دا موحدین دي صحابه کرام خپل ملګری ستا. انه هو السمیع العلیم، یقینا د الله دا الله اوریدونکو په ذات. او د قرآن کریم حقانیت په بل طریقه باندې ثابت دی. هر چتوای دا قرآن دل شیطانان راچا توخم چې شیطانان چا خرازي. هل انبئکم علی من تنزل الشیاطین، خبر کم تاسو علی من پاچا چې راځي هغه تا شیطانان. تنزل علی کل افاک اثیم، راځي شیطانان په هر یو دروژن افاک غټ دروژن یا درو کسی می نه کوي دکا اثیم ګناهګار پاسیم خان دیوانه. پیغمبر خو کسی نه کوي، قرآن والو کسی نه کوي، دروغ نه وي. یلقون السمع، غردی و تو اکثارنا شیطانان، و اکثرهم کاذبون، اکثریت د دې دروغجن دي. و شعراء، دا بل اعتراض په قرآن وی دا خدای شاعر دی ادا شعرونه جوړوي. جواب کوي و شعراء او شاعران چې یتهم الغاوون، روان وي په دې پسې سرکشا. نو د سر چې کوم دی غټول نیکان خلق دي، دې کې سرکش کم دی. زموږ ملګرو تاسو چې سرکش لیدلې، زموږ ملګرو سرکش نه پاک خلق صفا خلق. اجدا خبره که خلق بدنامه یا خو صحابه کرام بدنام کړو ته بدناميږي، خو چې قرآن له الله راول دا پاک خلقي ګنده سړی قرآن تراتلې نشي او کراشي زیبت نه. و شعراء او شاعران چې یتهم الغاوون، روانوی پدی سرکشان. عالم ترى انم اتنا ګرځا شاعران چې دی فی کل وادی ایمون، په هر یو کنده کې حیران پریشان دي. پدې کې چې د چا صفات به وکړو چې په پیسې تراشي، دې کې سوچ کوي ټول چې چا قصیده وو ا پیسې ته وګټو. ابو نواس یو شاعر تیر شوی دی در هارون رشید په زمانہ کې، او داغه دربار ته وته راته کینه راکا. ابو نواس یو ځل تل دی او شعرونه شروع کړ. ګور نه شاعر چې هغه پس کې دی داغه یو لونډه و وین دی وا حارثه ډیره خسته جنای و، هغه سره هغه غپ لګو او دا د شاعری شو، د قصیده شروع کړ د هارون رشید. هغه ته التفات اورونه کو او هر راواغ د حارثه په دغه کې واچو، د ملغلورو هار د کرونو هار دغه په غاړه کې واچو، انام یې غیل ورک. ابو نواس غصه شو، نو چې راوته نو په دروازه ولیکل لقد ضاع شعري على ابابكم كما ضاع در على حارثه. لقد ضاع شعري على ابابكم، ما خپل شعرونه صاحب په دروازه په دربار کې ما ضایع کړ. ضاع کما ضاع در على حارثه، لکه څنګه چې بادشاہ حارثي هغه وینځي ته هغه هاري په کې ضایع کړ. لا چې دروازه چاو کتل لاړ بادشاہ شي ابو نواس ورپسې لیکلي دي، ویسې لیکلي په دروازه باندې شان لیکلي یو واس کې وتا. انو هغه چې راوي وخته نو پوهو نو څنګه راغون جوړ در هغه ځوان نه دا عین نه دا د لکای کټ نو حمزه دې جوړ کړ. ځوان دوړه ده نو ما انداز شعر لقد ضاع شعري على بابكم
کما ضاع در علی حارسا زما شیرو استاد په دربار کې د چمکو لکه څنګه چې د حارثه په غاړه کې هغه هار چمکو. نو چې راغی بادشاہ ته لکه څه لیکلي وي څه لیکلي جی وي تا دا وی نه ما خدا نه لیکلي وی راځه ته لیک چې لاړ دغه خو نو هو خاندل بادشاہ نه نام ورکړي خاطر پوښو مطلب دې ته د داغه نه عین لکه کټ کړی دا ته شاعرانو خدا کار دی. نو شاعران داسي نو پیغمبر تر داسي خلکو موږ سره داسي خلک نه موږ سره چمچګيري سره پات کېدې نشي نو موږ چمچګيري او موږ سره چمچګيري پات کېدې موږ سره بس ایک نه صاف ستھرا سره پات کی. تو قران کمال دار ہے کله چې سره چمچګيري کوي یا دین فروشي کوي دنیا پرستی کوي هغه قران ته نشي پات کې بزي ډیره موده بکی نه اخر کار بزي سپا سړی بکی مټیک د مخ کې کار څه کړي خو چې اوس توبیو باسي نو پات کېږي او کنه لګو په ګند راغ تل به غاصاب دی وجند ملګر ته چل کزان بچ کوي د معمولی حرامونه ځان ساتي غني قران نه بتلې قران نه پری ګند سړی. والشعراء شاعران چې یتولغون روان وي په دای په سرکشان نو د په سرکشان نه د په ټول خلق روان صحابه کرام کینا علام ترى اتنغور انم دا شاعران چې دي علم تر تنغور دا شاعران چې فی کل وادن بهر یو کنده کې یهیمون حیران او پریشان دي چې وسو وو چې سب ډوډۍ غډو په پیسې غډو وانم اذا اقندا شاعران چې یقولون وای ما الا فن هغه چې کینا شعر بجوړ کی ہم مزار محمد پہ مر جائیں گے اچھی شکل تے وګوره شکل بے خلافی غم بے خلافی خادی بے خلافی اور ہم مزار محمد پہ مر جائیں گے کئی بنا وائی با ہاں الا الذين امنوا مگر ندی حیران او پریشان آغا شاعران امن شیمان اور عمل کړي ک وذكر الله كثيرا یاد الله ډیر وان تترو ابدلا خلی من بار ما ظلمو پتا نه چې ذاته بشوي کوم چې صحیح شاعران دي نو هغه ټیک دي. د نبی اسلام په زمانہ کې د نبی اسلام حج وشوا حج وا شعری کنزل تو شعری بیزته ته په شعرونو کې د نبی اسلام یو د تر دیو حارث نو لیر 30 شاعرو هغه نبی اسلام حج وکړو. نبی اسلام ډیر خفاو صحابه ته ویلو کې سوچته چې د حارث جواب وکي یو کتره پاتې ده ویزه وکوي وینا سور نه دی هغه شانتیز نه دی بل شعر را پات هغه وینا دام ټیک نه بیا حضرت حسن را پاتې ده نبی اسلام حسن ته وی حسانه او ته منبر باندې خپل صادر کې خو دې پدې کینا او حسن شروع شه حسن شروع شه رضی اللہ عنہ حجوت محمدا فاجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء حجوت محمدا برا تقيا رسول الله شمته وفاء فإن أبي ووالدتي وعرضي لعرض محمد منكم وقاء سكلت بنيتي لم تروها تسير النقعايتها كداء. نبی اسلام خوشحال ودا ټیک دی ودا داغه جواب ده صحیح واشه دا په مسلم شریف کې دا حدیث ته ګوره خان دا ما چې کوم کیسه وکړه تاسو چې نبی اسلامي د جواب کوي دغه حارث د نبی اسلام د ترزیو بیا مسلمان شوی د رستو او هغه وخت نبی اسلام غالبا غزوه بدر نرس چرته کدی دغه فتح مکی کې دغه وخت به مسلمان شوی الا الذين امنوا مگر ندی حیران او پریشان هغه شاعران امنو چې ایمان راوړ عمل کړي یعنی شاعرانو کې نبی اسلام ته پوښتنه شعر څنګه نبی اسلام کلام دی نو چې خ کلام نو خدای چې بد نه بد دي او چې یو شعر چې پای کې د قران د آیاتون لکه مولانا روم رحمت الله علیه چې قران کریم څنګه وضاحت کړ په شعرونو کې یا اقبال کم کړي یا مولانا حالی وغیرہ دی خلکو کړي نو یا رحمان بابا کړه په دې دغه کې زموږ په دې ملک کې عبدالرحمن بابا دا خشایری ده او کوم چې په دا نور ګنده باندې خبرې کړې دي
بد شاعري کلام نه لکه خبرې دي بعد خبرې خيوي بعد غلط خرابي نو خو شاعران مشته بدم شته شاعری کول عالمان سره خدا نه شاعری کول نه از شعر ویل جایز دي او شاعری کول خنه دي د دیو جنا امام شافعی وی ولا لا شعر بالعلماء ید آجمین اور اگر ہم اتار دے قرآن کو بعد آجمیوں پر فقروا علیہم تو پڑھ لیتے قرآن کو ان پر واجمی اس عربی میں ما کانو نہیں تھی یہ اس پر ایمان لانے والے کذالک اسی طرح سلکناہو چلاتے ہم اس قرآن کی تکذیب کو فی قلوب المجرمین مجرموں کے دلوں میں ایمان نہیں لائیں گے اس پر یہاں تک کہ دیکھ عذاب درناک ہو پس آئے گا ان کو عذاب اچانک وہم لا یشعرون اور یہ لوگ نہیں سمجھتے فیقولون پس کہیں گے ہل نحن منظرون ہمیں مہلت دیوں سے افبعذابنا یستعجلون میرا عذاب پر جلدی مچاتے ہیں افریتا اے خبر دے دو مجھ کو مت تانا اگر میں فائدہ دوں ان کو چند سال سمجھ جاؤں پھر آ جائے ان کو ماں ہو کانو یعدون کی ہیں یہ کہ ان سے وعدہ کیا جاتا ہے ماں غنانہم فائدہ نہیں دے گا ان کو ماں ہو کہ ہیں یہ مت فائدہ لینے والے اس پر یہ زمین ہے یہ گھر کے اندر یہ کچھ بھی ان کو فائدہ نہیں دے گا وما اہلکنا من قریتنا اور ہلاک نہیں کیا ہم نے گاؤں والوں کے اللہ علیہ منذرون مگر اس کی لیتے ڈرانے والے ذکر یہ صورت نصیحت کی کیس میں دیکھو 7 پیغمبروں کی قومیں کیوں تباہ ہوئی یا منذرون اللہ مگر اس کی لیتے ڈرانے والے لذکر پند و نصیحت کے لیے ڈرانے والے تھے پند و نصیحت دینے کے لیے لوگوں کو وما کننا ظالمین اور نہیں ہے ہم ظالم
وما نتنزلت به الشیاطین، اور نہیں اترتے قرآن کے ساتھ شیطان، یا نہیں لاتے قرآن کو شیطان. وما بغی لهم، اور نہیں جائز ان شیطانوں کے لیے کہ لے آئے قرآن. وما استطیعون، اور طاقت نہیں رکھتے یہ شیطان قرآن کے. انہم یقیناً شیاطین عن السمع، قرآن کے سننے سے لمعدلون، جدا کی گئے ہیں. فلا تدعوا مع اللہ الہا آخر، پس مت پکارو اللہ کے ساتھ مددگار اور، اگر پکارا تو ہو جاؤ کہ تم من المعذبین، سزاواروں میں سے. وانذر عشیرتک الاقربین، اور ڈراؤ اپنی قریبی رشتہ داروں کو. واخفض جناحک، اور نیچے کرو اپنے بازو کو، لمن اس کے لیے اتبع کا جو تابع ہو جائے تمہارا، من المؤمن ایمان والوں میں سے، ان کو اپنے ساتھ ملاؤ. فَإِنْ عَصَوْكَ، پس اگر خلاف کرے تمہارے رشتہ دار، فَقُلْ، تو کہہ دیجیے انی بریء مما تعملون، بے شک میں بیزار ہوں اسی جو تم عمل کرتے ہو. وَتَوَكَّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ، اور بھروسہ کرو اس ذات پر جو غالب ہے تمہارے دشمنوں پر، رحم کرنے والے تمہارے ساتھیوں پر. وہ ذات یارک حین تقوم، جو دیکھتا ہے تم کو جب تم اٹھتے ہو بیان کے لیے یا نماز کے لیے. وتقلبک، دیکھتا ہے تمہارا چلنا پھرنا، فی الساجدین، موحدین میں. انہ سمیع یقینی اللہ وہی ہے سننے والا جاننے والا. خبردار کروں تم کو علامن، اس پر تنزل الشیاطین کی آتے ہیں اس پر شیطان. تنزل والا کل افاک سے اسیم، اترتے ہیں شیطان ہر ایک بڑی جھوٹے اسیم گناہگار پر. یلقون السمع، ڈالتے ہیں اس کو، وقت آ رہے ہیں اردو کیوں ڈالتے ہیں اس کو، وقت آ رہا کہاں رکھتا ہوں بگشتے یلقون السمع، کیا نہ رکھا کیا، ڈالتے ہیں اس کو سنی ہوئی بات، سنی ہوئی باتوں کو. واکثرهم کاذبون، اکثر ان کے جھوٹے. والشعراء، اور شاعر لوگ، یتبعون الغاوون، پیچھے چلتے ہیں ان کے سرکش لوگ. اور پیغمبر کے پیچھے دیکھو تو سارے شریف لوگ اس کے پیچھے چلتے ہیں، تو یہ شاعر کیسی ہوا. علم ترانہ، آتو نہیں دیتا کہ شیطان لوگ، یہ شاعر لوگ، فی کل واد یہیمون، ہر ایک وادی میں حیران و پریشان ہیں. وَأَنَّهُ یقینی شیاطین لوگ یقولون کہتے ہیں، ما اولا معلوم جو کرتے نہیں ہیں، کہتے ہیں کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہیں. الا الذین، مگر نہیں ہے حیران و پریشان، یا مگر نہیں ہے کہ کرتے کچھ ہیں اور کہتے کچھ ہیں. وہ شاعر آمنوا، جنہوں نے ایمان لا اور عمل کیا نیک. وذکر اللہ کثیر، یاد کرنے اللہ کو بہت بہت. وانتصروا، اور بدلہ لیتے ہیں، من بعد ما ظلموا، بعد اس کی پر زیادتی کی گئی، ان کے پیغمبر پر زیادتی کی گئی تو اس کا جواب دیتے ہیں. وسيعلم الذين ظلموا، اور جلد یہ کہ جان جائیں گے وہ لوگ جو ظالم ہیں، ای منقلب، کہ کون سی پلٹنے کی جگہ انقلبون، پلٹتے ہیں، پتہ لگے گا کہ یہ کس طرف کو جا رہے ہیں. ابھی تو پتہ نہیں، ابھی تو کہتے ہیں ہم صحیح جا رہے ہیں، لیکن پتہ چلے گا. سورت کا مقصد تھا تسلی نبی اسلام کو اور ہر مبلغ کو جو نبی اسلام کا وارث ہے، کہ اگر ابھی تمہارے حالات ٹھیک نہیں ہے، دشمن غالب ہے، تمہارے ساتھ ہی کمزور ہیں، تو یہ ہمیشہ نہیں ہوگا. آخری حالت تمہاری اچھی ہوگی. اور اس پر وہ پیغمبروں کے واقعات ساتھ بیان ہو رہے ہیں تسلی کے لیے.